الله شديد العقاب زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. سورة البقرة درم مضمون شروع بیان جہاد فی سبیل اللہ تعالی کے پائے کے د سپاہی د تربیت د پارا لز اصول پینزم متعلق دا عقیدی و پینزم متعلق دا عمل بیاد عمل دا اصلاح دا پارا سرور قوانینو قصاص من الظالم تقسیم الاموال بالقانون شرعی مسئلہ صوم لارتباط النفس او نهی عن الارتشاء بیا پاگے بعد مسئلہ حجر دو عمری تفریق را سنچ جہاد کے مال لگی او بدن کڑی گی نو باجا عمرہ کے مال لگی او بدن کڑی گی اور سنجد جہاد نباد مجاہدین دو قسمی یو آگئی چاہید اللہ در رضا دا پارا جہاد کڑی اور دویم آگئی چاہید نم دا پارا جہاد کڑی نداغ سے حاجیان ہم دو قسمی یو شرقی آجی بدبخت آجی اور یو نیک بخت آجی ہو بدبخت آجی آگئی چاہد نم دا پارا حج کڑی کار یو لکل حرس و النسلی فسادی اور نیک بخت آجی آگئی چاہد اللہ رضا دا پارا حج کڑی اور اللہ مالا توفیق راکی چیز بیام ستا رضا و خوشحالی نصیب شی نسنچے مجاہد دو قسمئی نداغ سے آجیوں دو قسمہ اس کے او سڑے جہاد کئی کہ او سڑے حج کئی کہ او سڑے عمرہ کئی دادا اللہ نے نعمتی پاغ باندے نو کہ او سڑے دا اللہ دا نعمت شکریہ ادا کی نو اللہ نور پاغ باندے نعمتنا کئی او کہ او سڑے نا شکریو کی دا اللہ دا نعمت دا اللہ نعمت بدل کی نو اگر اللہ سزا ورگئی دائی مثال پیش گئی سنچ بنی اسرائیل و سرشویو سل بنی اسرائیل تپوسو کا دا حالت بنی اسرائیل و کما تینا من آیات بینا دیر ورکڑیو منگا دیلرا دلائل واضح ہونا ین دلائل واضح مت پیش کڑیو نعمتونو پکڑیو نو دیگا بدل کرل ومن یبدل نعمت اللہ نو چاچے بدل کے نعمت اللہ نعمت دا اللہ احکام بدل کر نعمتونا ناشکریو کرا من بعد ما جادو پس داغنا چرات دتا فإن اللہ شدید العقاب یقینا اللہ دے سخت عذاب والا زین للذین کفروا الحیات الدنیا زین للذین کفروا الحیات الدنیا اس مثال پیش کئی داغا چاچا دنیا پر اکڑے ہوا دینی پرے خودے ہو نداغی حالتو گورا زینا للذین کفروا الحیات الدنیا اس تکڑے شوے دے آگا گسانو تا چھ کفر کڑے دے جوند دنیا جوند و دڑے خیستخکار شوے نداغی دا پر ہنس کئی شپا ورز منڈی دین دا پر دے دوزگار نہیں ہو وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا اور ٹوکی گئی دا کسانو پورے چگئی ایمان راوڑے دے
والذین اتقوا فوقهم یوم القیامة وآغا کسان چه غیزان ساتل دید شرکنا زانی ساتل منایود اللہ نا د پاسات دی کافر وی پرود قیامت واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب اللہ رزق ورگئی چالے چه خوشی بے حسابا اللہ چه چال رزق ورگئی مطلب دا دای ته خو دنیا جوړ خسته شوی دی او هغه لمنډي وای د شپې درځ دی او رزق کې د خوان نه رزق کې د خوشاله نه او چا چې د الله دین غوړه کړی دی نو دا رزق د خوشاله شي هغه الله به حساب رزق ورکړي او مې توکل علی الله فهو حسبه ويرزق من حيث لا يحتسب كان الناس امه واحده علت مشروعیت جهاد چې جهاد الله ولې رواک ځکه خلق په یو دینو موحدینو نو اختلاف یو کو شرک شروع کو نو الله انبیاء راولېګل نو دای په نمنل دای خلاف یو کو نو الله د جهاد اجازه تو کو کان الناس امه واحده او خلق ټولګي او په دین واحده نو خلاف یوکو چې خلاف یوکو فاختلفو محذوف دی فبعث الله النبیین مبشرین و منذرین نراولېګل الله انبیاء علیهم السلام زیری ورکونکي ویرا ورکونکي سورہ یونس کی نلسم آیات کی ذکر گئی فاختلفو خلاف یوکن و اللہ انبیاء راو لے گل وانزل آماهم الکتاب بلاق راوی لے گل دیسر کتاب دپارا دکارا گورداق بالحق لإظہار الحق یا بالحق پر اشتیا لیاکما بین الناس فیما اختلفو فیہ دیر پارا چه فیصلو کی بمیند خلقو کے پاگا سکے چه دای خلاف کڑے و پائی کے دا حقنا اللہ انبیاء راولے گل کتاب نے راولے گل چه حق و باطل جدا کی شیخ القرآن نور اللہ مرقدہو تا یوزالی تقریر لطلے یوزائی تا مولیان را جمشویو ورطوی اختلافی با مسئلے بنا بیانے اگر ورطوی اللہ انبیاء را لگلی اختلافی مسئلو لو او دا آیاتونی ورطوی چه انبیاء مارا اولیگل چه حق و باطل جدا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا فرقم بین الناس جدائی راوستون کے بمیان دا خلقو کے چه باطل پرست و حق پرست جدا کم وما اختلف فيه الا الذين اوتوه او خلاف نو کڑے بدے کے دی حق مگر کسانو چھوڑ کے شو ورطلا کتاب من بعد ما جاءتهم البینات پس داغینا شرال لید دلائل بغیم بیناهم دو وجہ دا صدو دینات نا پمیان دائی کی دا حق پرسو سرا اختلاف دیو جنکو چی زدہ و اناد نیولیو نگا بغض و حسد دے حتی رسولیو چی خلاف کو فہد اللہ الذین آمنوا لمختلفو فی من الحق بیزنے نو توفیق ورگا اللہ آغا کسانو تا چی ایمان راوڑے ہو لمختلفو فی من الحق طرف دمانلو دا آغا مسئلے تا چه خلاف کرده و دای پای که دا حقنا بیزنی پخبر حکم اللہ پخبر حکم آئیدہ توفیق ورک او اغی اغا حق پر گردی آوکڑا واللہ یهدی من یشاء الى صراط مستقیم اللہ توفیق ورگئی چالے چه خورشی پر طرف دلارنے باندے ہدایت پا مانا دا توفیق اللہ توفیق ورگئی طاقت ورگئی وغاہ کو منی ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ اس تشجیع او بہادری ورگئی
چې جنت ته هر سړی نشي تللی ځان به کلکې تکلیف ته به ځان نیوي الله به جنت درکوي ام حسبتم ان تدخلوا الجنه آیا ګمان کوئ تاسو چې دننه بشئ جنت ته ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم او نبی راغلی تاسو ته مثال د هغه کسانو چې تیر شوي دي مخکې ستاسو نه مستهم الباساء والضراء رسیدلی و هغوی ته تاوانونه او تکلیفونه باسا تاوانونه د مال ضرات تکلیفونه د بدن د مال نقصان شوی او د بدن شوی وزلزلوا او جړه کولی شوي وو یعنی په تکلیفونو باندې داس تکلیفونه پرې راغلي وو چې دی جړه کولی وو حتی یقول الرسول تر دې پورې چې وی به پیغمبر دی ته د تسلی خبرې حتی یقول الرسول او دلته عبارت محذوف دی لهم تسلیتا یا تسلیتا لهم یعنی حتی یقول الرسول تسلیتا لهم تراغی پوری چوی و پیغمبر دیتا تسلی خبری والذین آمنوا معه متا نصر اللہ او وی با کسانو چی ایمان راوڑے و سرد دی پیغمبرنا کل بید اللہ امداد پیغمبر بات تسلی خبری ورطا کولی اگئی سره چې وچا ایمان راوړو نو غي به پیغمبرانو ته د الله امداد وکړي پیغمبرانو به ته الا ان نصر الله قریب خبردار د الله امداد دې نږدې دا معنا موضوع مغراوي است تسلیت اللهم زګه کدا نشي نو بیا د دې امت خلق په خوانو انبیا او بغور شي زکا چې کتوای چې پیغمبر او مؤمنان به کله به د الله امداد نو مطلب دا غي بنا امید شو او د دې امت مؤمنان چې کله غي ته ویل شو چې کافر رال سورہ احزاب 2 آیات کې نو غي مؤمنان وی فزادهم ایمانان زیادی که دیلرا سرد ایمان نو دا دی امت خلقو ایمان نور مضبوط شا او کلک شا او دا پیغمبران اغی ناومید شویو نا پیغمبرانو با دا تسلی خبری کولی وطا امتیانو باوی دا اللہ کا امداد بکلی نو ای باوتاوی دا اللہ امداد نزدی دے صبرو کئی نو مانا دا وَالزُّلْزِلُوا وَجْوَكُلِ شِوِيُ دَيَّ حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ تَرْدِي پُرِي چِوِي با پیغمبر دیتا تسلی خبری وَالَّذِينَ آمَنُوا اوی با کسانو چغی ایمان راوڑیو معاہو سرد دی پیغمبرنا متا نصر اللہ کلبید اللہ امداد اگا امداد با کل راجی پیغمبرانو بہتوی انا ان نصر اللہ قریب خبردار یقینا دا اللہ امداد دے نزدے دا اللہ امداد را روان دے یسألونک ماذا ينفقون او دا جہاد دا پارا سپائی تربیت شا ملک کے امن دے حکور کے فساد دے نو بیاو مغا جہاد پا سراداتو نشی کولے زکاغ سراد کور غم دے نو دا کور دا اصلاح دا پارا قوانین ذکر کئی لإصلاح البیت اول قانون چه مجاہد با مال لگئی بخبل کور باندے بچو باندے خزا باندے کور باندے بہترین صدقاؤں دا غدا چه بخبل اہل و عیالی ہو لگے یسألونکا ماذا ينفقون تب اس کا استانا سشے خرچ کی دئیو قل ما انفقتم من خیرین کی اشارہ دیتا چه غورا مالو لگوا خوزائیو پی جانا
ویا آغا چه خرج گئی تاسو سغورا مال فللوالدین والاقربین نو دا پارا دا مورا پلارا دا پارا دا خپلوانو والیتاما والمساکین وابن سبیل او دا پارا دا یتیمانانو مسکنانو مسافرو پا مسافر باندے لگا وما تفعلوا من خیر فإن اللہ بی علیم او آغا چه خرج گئی تاسو سغورا مال یقیننا اللہ پاگی باندی دے پوا کتب علیکم القتال اس دویم حکم القتال فی سبیل اللہ چه جنگ دا بتیاری مدافعات با کولشی دخبل دین دخبل کور دخبل آلو ایال علاوہ کور کے امن راضی کہ مدافعات نشی کولے ہو آسے کون سا مشکل نوان سڑے بدل کر راضی کتب علیکم القتال مقرر شہدے بتاسو باندی جنگ وہوا کرہن لکم او دا جنگ بدلگی تاسو تا جنگ خشینے استا پا ذہن کی ہوتا تا بدلگی وہ کلا کلا خیو وآسان تک رہو شیعہ او دیر دلا تاسو بدگنی او شیو هو خیر لکم او دا فائدہ منی استاسو دا پارا وآسان تحبو شیعہ او دیر دلا تاسو مینہ کوئی او شی سراو و شر لکم او دا نقصان استاسو دا پارا تی بدگنی توائی مسئلہ راتا جوڑا شوا وغستا دا پارا خیری تا تا پاکی فائدہ ہی لگ تکلیف تیر کی و تا تا فائدہ ہو رسی وہوا شر اللہ گماؤ داوی شر ستاسو دا پارا واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اللہ پوئی گیا و تاسو نپوئی گئی سمت لبو کہ تکلیف رازی کہ مصیبت رازی آئی کہ اللہ تعالی خیر کردو لئیو و اللہ کی پوئی ہوتا دے پتہ نشتا نو دا اللہ دا علاج اس دے دا اللہ پا فیصلہ صبر کوا والقدر خیری و شری من اللہ تعالی نو چاہ اللہ در بعد ہر سراؤس دل بدا اللہ شکریہ دا کوا دے دا تقدیر باند رضا دا دا اللہ پا علم و دا اللہ پا پو باند رضا دا واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اللہ پوئی او تاسو نہ پوئی گئی